بیا هم تاسو سره کلی دوستانو ډیره ډیره مننه چې راسره یاستئ او خپله خپرونه تاسو راسره په مینه باندې کتلې ده او تر دا دمه پورې راسره پاتې شوي یاستئ. ستاسې غږ ده او تاسو غږ کې تاسو کولی شئ چې نن راسره اړیکې ونیسئ او خپلې ستونزې راسره شریکې کړئ. کله چې اړیکه نیسئ په هغې شیبه کې دوستانو تلویزیون او د رادیو غږ صفر ته ورسوئ، ځکه چې ستاسو غږ بیا موږ ته په سمه توګه نه راځي او ستونزه جوړېږي. که غږ راځي هم څو ځله تکرارېږي او نشو کولی چې ستاسو اړیکه بیا له ځانه سره ولرو، ستاسو ستونزې ځان سره واخلو. نو هڅه وکړئ چې راډیو او تلویزیون هغې شیبه کې صفر او یا هم ګل وساتئ. صفر او یا 1 1 9 هغه شمیره ده چې ستاسو غږ تر موږ پورې رسوي او موږ هڅه کوو چې ستاسو غږ بیا تر مسؤلینو پورې ورسوو. نو دوستانو، یوه هغه خبره ده چې د افغانستان په رسنیو کې او بیا هم د 250 هیوادونو په رسنیو کې آریانا هغه ځای ګوټی خپل کړی دی چې نړیواله جایزه یې ترلاسه کړې ده. د یو ټولنې له لوري دا جایزه آریانا ته البته دوه هیوادونه ورکول شوي دي، د هغه خبري پوښښ له کبله چې په جبر او په زور او په زیاتي باندې له پاکستانه افغان مهاجرین راایستل کېدل او په تورخم کې دوه ورځې پرله پسې هغه څه چې حقایقو خلکو ته نړۍ ته ورسېدل د آریانا ټلویزیون له پردې څخه ورسېدل. همدا د دې باعث شو چې یو ایوارډ د آریانا نیوز په برخه شي. البته د سلو رسنیو په منځ کې دا ایوارډ آریانا نیوز ته ورکول شوی. بل هم د همدې 250 هیوادونو او تر څنګ یې د سلو رسنیو تر منځ د ښې فضا او د کارمندانو دپاره د ښه ځای جوړولو او یا هم د هغې سره د ښه سلوک او رفتار په برخه کې بل ایوارډ هم آریانا د پروګرام برخه اخیستی دی. بیا دې هم دغه ټولو ته مبارک وي او دغه ویاړ دې د رسنیو برخې ټولو کارکوونکو ته مبارک وي. دا هغه څه دي چې هیڅ وخت نه هیریږي او د چیرته ته کار کوي او د کار په لټه کې، نو هیڅوک دې هغه د کار د لټ کار کولو برخه نه هیروي او په پام کې نیسي. آخر آخر څه کیږي، ته یې مفاد ترلاسه کوي. نو تاسو دوستانو نن راسره اړیکې ونیسئ او د اړیکو برخه کې خپلې ستونزې راسره شریکې کړئ. نن په ستاسې غږ برخه کې میلمه نه لرم. ګورمه چې لومړنی لیدونکی راسره څوک او له کومې سیمې دی، له دې اورو چې پوښتنه یې څه ده. سلام علیکم. بلې، که زما غږ لرئ مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه. بلې، ستاسو اړیکه روغه شوې ده، مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه. مننه کوم، مزلومیر له کندهاره د ټلیفون لیک څخه سره وصل شوی دی. مهرباني مزلومیر، ډېره زیاته مبارکي درته وایم، ځکه چې پرون یو مبارکي درکوله. هغه د کانکور ازموینې مشر میلمه و، بار مې زنګ نه ووهلې. نو ډېره زیاته د آریانا ټلویزیون مشرتابه ته او خصوصا ټولو همکارانو ته د زړه له تله مبارکي وایم. سلامت، مننه. او الکوزی صاحب راغتم، یو دوې پوښتنې مې درلودلې. یوه، افغانستان د سیریز چې نن په بنګلادیش کې شروع کیږي، حیا دا به د آریانا په ټلویزیون باندې نشر شي که نه؟ دا به معلومات راکړي. او بله پوښتنه مې دا کوله، د معیبینو نړیوال جام شروع کیږي، دا به کله شروع کیږي؟ او دا به په بل وسایت په پاکستان کې شروع کیږي. نو که چیرې تا د معیبینو لوبډلې مشر یا ویان یا کارمن میلمه کوي، دوی ته معلومات راکړي، موږ به زیات خوشحاله شو. عمر مخکې تقریبا یو 15 ورځې یا هم 30 ورځې مخکې تاسو ته یو دغه میلمه کړی وو، هغه معلومات. بلې، البته د معیبینو د لوبډلې مشر وو. بالکل سمیم صاحب، نو که چیرې ته معلومات لرې یا سبا میلمه کې، که په دې اړه مرسته ته معلومات راکړي چې دا نړیوال جام به کله شروع کیږي، چیرته شروع کیږي او د چا سره موږ بازی لرو، که په دې اړه معلومات راکړي. نو پر حالات سره باقي ښه خبرونه شاورې دي درته غواړم. ډیره ډیره مننه مظلوم یار، له تاسو چې د کندهار د برخه اخیستې وه خوشحاله شېبې ولري. خو د بنګلادیش سره د لوبې په اړه به دومره معلومات درته درکم چې نن 1:30 دغه لوبه پیلېږي، خو آریانا ټلویزیون یې نه خپروي، تاسو یې په ملي ټلویزیون لیدلی شئ. د دې تر څنګ نو دوستانو، د البته د هغو کسانو چې تاسو یاده کړله، د معیوبینو معلولینو لوبډلې، د معلولینو لوبډلې لوبې البته نړیوال جام په پاکستان کې پیلېږي. زه به د دې لوبډلې د لوبډل مشر سره ضرور خبرې وکړم چې هغه په دې اړه باندې کره معلومات راسره شریکې کړه، وتوانېدلم سبا به یې له تاسو سره شریک کړم. ډېره مننه. بیا هم ګورمه چې لیدونکی راسره څوک او له کومې سیمې دی. سلام، تاسو ستړي مشئ. سلام، تلویزیون ګل وساتئ. مهرباني وکړئ څوک؟ السلام علیکم. هرکوزه صاحب جوړ خیرت دی. علیکم سلام، ستړی مشئ، څوک خبرې کوئ؟ د
هرات نه خبرې کوم خالد جوړ خیرات دی خالد خان کر اغلاس تر توه مې د هرات اميره بنيو که پښتنه مو څه ده خالد خالد د هرات نه خبرې کوم جوړ خیرات دی خالد رور هڅه وکړه چې تلویزیون غاک صفر ته ورسوي زکه ستونزه جوړه یو موږ دې ته اړکوي چې ستاسو اړې کپرې کو صرف صرف دغه مبارکیم درکوله سلامت مننه تاسو ته د هم مبارک وي ژوندۍ اوسئ له دې ګران دوست نړۍ مننه چې برخه یې واخیستله د مبارکۍ په اړه باندې خو یوه هیله یا غوښتنه دا ده دوستانو چې تاسو کله اړیکه نیسئ په هغې شیبه کې تلویزیون او د راډیو غږ صفر ته ورسوئ د تلویزیون او د راډیو له لارې که تاسو غږ اورئ بیا هم یاده کوم چې له دیرشو تر پنځه څلوېښت ثانیو پورې فرق راځي او په دیرش یا پنځه څلوېښت ثانیو کې ډېرې خبرې کېږي بیا هم لیدونکی له کومې سیمې راسره دی سلام تاسو ستړي مشئ هغه تکرار خبره ده مننه تلویزیون ګل کورور نو نه پوهېږم چې دوستان زما په خبر نه پوهېږي یا زه په بله ژبه یم څه دي زه بیا هم دوستانو هڅه وکړئ چې کله اړیکه نیسئ تلویزیون غږ البته صفر ته ورسوئ که یو دوه کې هم وي که یو ځل غږ واخیسته ځکه دا ګوره دواړه هغه څه دي چې د غږ انتقال دی که چېرته د غږ انتقال خبره شي نو دواړه بیا نیول کېږي نه شي کولی د دوی دواړو فریکونسي یو ځای کېږي لکه څرنګه چې کوم وخت کې تاسو ګورئ په راډیو کې دوه فریکونسیان نږدې وي چې ته هڅه کوې که یوه راډیو ونیسئ نو تا ته بله ورسره سم نشرات کوي که لږ انتن وښورېږي نو دواړه بیا څه کېږي د دې نشرات ته ورځي او یو بل غږ باندې نه پوهېږي کله د یوې راډیو نشرات وي یو فریکونسي او کله د بلې نو دغسې دلته هم همدا شان کېږي بس کله ستا غږ ماته راځي او کله به هغه وي او کله به تلویزیون نه نشراتو نه ته ګوري بیا هم ګورم لیدونکی څوک او له کومې سیمې سلام بلې زما غږ لرئ مهرباني وکړئ مننه ژوندی اوسېږئ څوک خبرې کوئ بلال احمد جمله کارتینا څخه مې اړیکه نیولې ده کوزه صاحب بلال احمد ښه راغلاس مهرباني ژوندی اوسئ هلو کوزه صاحب یو پوښتنه مې درلودله ده د کانکور په حساب که کوم مېرمن به دعوت کړي هغه جواب موږ ته به راکوي ښه پوښتنه څه ده پوښتنه دا ده چې ما تقریبا دیارلس سوه څلور نوي یم کې زه فارغ شوم امتحان مې ورکړ بیا کامیاب شوم کندهار پوهنځي ته کندهار ته څه ده په دیارلس سوه په څو کې په هغه شوې څلور نوي کې څلور نوي هم کې و ښه دوه دیارلس سوه څلور نوی کې د مکتب نه فارغ شوې او مکتب نه فارغ شوم بیا امتحان نه ورک بیا پونځه د زراعت د قندار د کامیاب شوم بیا د هواد نه زبار لاړم ایران ته ایران کې هم د ملک نه بهر هم بیا دې تراغلم با یو چانس مې پاتې نه پېږه ما چې دا بل چانس لکه معلومات را ترا کې بیا امتحان څنګه وکم چا سره هغه د کانکور مې نه تا ورشم ته مکتب کې مراجعه وکم چې یو چانس مې پاتې د غیر من که دغه څلور نوینه دې خوا تا پوښتنه ونه کړله بیا واره نغلی ویلي دي چې تاسو اول بلار شه کندهار پوهنتون نه څه شی راوړې نه پوهېږم سلام راوړې څه شی راوړې اول ته تګ زموږ لږ مشکلات ده بس تګ نه کېږي همدا له خاطره بس لږ مشکلات مخکې لرو ښه نو څه ستونزه البته شخصي ستونزه ده نشي کولی چې ویوئ نه اون فعلا فرق د اقتصاد سند او مخ اقتصادي سند او بس مشکلات ډیرو بس لکم کلم دغه له خاطر د هوا نه بار لاړم او ایران تلاړه مده کار راغله پاره او د تر راغله م مثال غواړم چې مثال یو د چانس نه پاتې ده چې خپل د تدریس ادامه ورکوم ښه یعنی ته غواړې که بیرته پر همغه ازموینه باندې تلاړ شي او درس ووایې ممکنه ده او که نه ستا هدف همدا دی ډیره مننه موږ به هڅه وکړو که چېرته راسره د کانکور ازموینې کس میلمه شو د دې ادارې او یا هم په غیر مستقیمه توګه د ځواب واخیست تاسو سره زه شریکوم هڅه کوم ډېره مننه له تاسو بیا هم ګورم چې څوک راسره دي سلام وعلیکم سلام ستړی مه شئ مننه ژوندی اوسېږئ څوک خبرې کوئ ښه راغلاست تر توه یمه علي احمد ښه راغلاست مهرباني وکړئ مننه ژوندی اوسې احمدي صاحب نو یو څنګه نه څه کوله مهرباني یو نیمه بجې مې چروکی زموږ لري نه راځي اوس دا غوښتنه ده چې باید مستر ته نشر ښه البته د نشر قوانین دی ورور که چیرته د نشر قوانینو خبره نه وای ضرور و چې درته نشرېدله نو خو دغه څه چې د نشر قوانین او یا هم هغه اجازه لیک دی نه ده ترلاسه کړی آریانا راډیو ټلویزیون نشي کولی چې دغه تاسو ته خبره کړي نو ولې
خدا اجازه لري زکه دا د کلتور وزارت همداشان د دې کرکټ بورډ سره او د نورو برخو سره دلته خبره تفاهم ترسیږي هغه هم لکه یو څه چې بولی وړاندې کیږي ویش بارډر کې خو به د اتمن بولی لیدلې وي په دغه ډول بولی ته وړاندې کیږي هر چا چې وګټله پر هغې ډول بیا هغه کولی شي چې نشرات وړاندې کړي نو ته څه کوشش بیا وکړ کوځی صاحب سمه ده مننه قسمت وایه سلامتي مو غواړو روغ صحت ژوندی اوسېږي بل لیدونکی را سره د کومې سیمې دی سلام تاسو ستړي مشئ بلی که زما غږ لرئ مهرباني وعلیکم السلام ښه یې جوړ یې تکړه یې مننه څوک خبرې کوئ زه ناصر د کابل کارتیناو نه ناصر کابل کارتیناو مهرباني دغه ابراهیم د لوبډلی کې ولې نشته نو دا خو دلته را سره د کرکټ بورډ څوک نشته چې ولې ابراهیم نشته ابراهیم البته ابراهیم زادران په ښه ټپ ده او د ټپ له کبله نشي کولی چې په لوبه کې ګډون وکړي خدای دې وکړي چې ځواب شوی وي درته ډېره مننه بل لیدونکی ګورم چې له کومې سیمې را سره دی سلام تاسو ستړي مشئ السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشئ سلامونه تاسو ته او د آریانا ټلویزیون لیدونکو ته الکوزی صاحب سهار په خیر مننه ژوندی اوسېږي علیکم السلام ښه راغلاست څوک محب الله مینه وال زده د سره د ننګرهار په چراګام نه پلي کوي محب الله ښه راغلاست مهرباني وکړه نو موږ سره تاسو ته مبارکي وویل نو فلي خاطر مو تاسو زنګ وهلو ډېره ډېره مننه تاسو ته هم مبارک وي سلامتي مو غواړم د روغ صحت په هیله مو یو خبره الکوزی صاحب ورسته کوم کنه مهرباني منګه په سره روښت ساتنو کې دی آریانا ټلویزیون او د آریانا رادیو نه نو تاسو نه ډیر خوښ یو ډیر راځي په نیم راکم چې کوم خبرې مونته وړاندې کړې دي نو منګه ډیر خوښ یو هم دا څه ښایي چې اوریدم کې هم خوښ دي چې خبرونه مونته نه دی وړاندې کړې چې تر څو منګه ور باندې خوان نه وي تنافس تیار خبرونه د اوریدو او د لیدو دا او دوی مونته ښه خبرونه وړاندې کړې دا مثلاً چې مل مسیږي د تاندې خبرونه کې دام ډیر یو څاغ کار دی چې دلته یو تاسو سره مل مقوی او مونږ ته د ستونزې شریکوي دا یو ډېر کار دی نو تاسو مونږ ته ډېرې ښې خپرونې وړاندې کړئ تاسو ډېره مننه مننه مونږ ستاسو خدمت کې یو لا هڅه کوو چې ستاسو غږ تر مسؤلینو او د مسؤلینو ځواب تر تاسو ورسو ډېره مننه بل لیدونکی د کومې سیمې سلام تاسو ستړي مشئ مننه سلامونه ونې کې هیلې مو ونې جناب الکوزی صاحب خوږ جوړ شروع جوړ وایس علیکم سلام ښه راغلاست څوک حافظ بار زما تر کومه د کندهار ولایت خز حافظ الله بله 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 مهرباني حافظ الله جناب الکوزی صاحب ز یو پیشنهاد درم دی او درنو وريدن کوته چې وروره د غنیم سات خبرونه ده په دغه نیم سات خبرونه کې تاسو د خبرونې معیار په پام کې وساتئ خبرونې د معیار په خیال ساتنه وکړئ دلته د خلکو د ژغ خبرونه د خلک دلته خپل ستونزې بیانې خپل پیشنهادات او شکایتونه وړاندې کړي که شورور یو موږ د تلویزیون اواز هم پورته کړی بیا موږ د تلیفون د خولې صدیر نیولې بیا موږ موقعیت برابر نه زه نه پوهېږم دا نړۍ اسمان ته وختل یوشتم ترن کې زموږ خلک ولې د ټکنالوژي سره ناشنا کیږي دا زموږ خلک ولې دا رقم سره ورور د خبرونې معیار په نظر کې وساتي زه خپل کوزې سیستم د ډیر خبرونو سره انټرویو وکړي دي د ډیر خبرونو سره مرکې کړي د ډیر تلویزیونو سره بډې شان باندې ډیر ولا دیم لیکن زموږ خلک تلیفون کوي ګوري چې د نتاق ناس دي موږ څه غوښتنه کوي لیکن بیا هم په دانیم ساته خبرونه کې معیار نه ساتي د خلکو نو په ځکه په پام کې نه ساتي نو کوم مدد چې د خلک د خدمت څخه خو باوري او فرزانې بدونه لګي او دا خیر یار څنګه په پام کې وساتئ خدای دې وکړي چې تاسو غواوري زمون غا خوې وانه ورې د هیله د چستاس د غوښتنه ومني ډیره ډیره مننه له تاسو حافظ الله دا نیم ساعت پرونه د الکوزی صاحب د نیم ساعت کې باید خلک خپل هغه خبرې چې مانا په کار راځي کارپور د خبرې باید وشي دا بالکل بالکل ډیره مننه له تاسو بل څه پښتنه لړۍ ډیره مننه سلامتی مو غوړ بل لیدونکو لکه میسي میرا سره دی سلام تاسو ستړي مشي بل سلام علیکم بله السلام علیکم صبح شما بخیر خوب است ان شاء الله بخیر صحت مند تشکر سلامت باشی صبح شما بخیر کی هستین از کجا تماس گرفتین اده ګران دوست په ټلیفون کې هم ستونزه راغله او وینه شو کولای چې خپل ستونزه را سره شریکه کړي بیا هم ګورم چې لیدونکو لکه میسي میده تاسو ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه مننه ژوندۍ اوسېږي څوک زه خپل خیبر الکوزی مهرباني وکړئ تاسو څوک
شکر دی لکه د محترم فیض الله صاحب چې دغه نظر ورکړي چې مثلا څوک چا وخت نه ونیسي دا نیم ساعته خپرونه ده زه د نظر سره ډېر موافق یم د ده څخه ډېره مننه ستاسو مننه سلامات سلامات سه ډیر مننن لتا سو هم چاړي کمونی ولا او دوستانو ته مدا پیغام تاسو هم ورک خوشاله شې به ولرای خدای دې وساته بندغه من نظر وو دا هم مثال ټول هواد والي واور دا خبره سلامات سه سلامتی مو غواړو خوشاله شې به ولرای خجوان خجوان ولرای بلې دن کې لکه میسي میرا سره ده سلام تاسو ستړي مشي بله سلام علیکم صبح شما بخیر علیکم سلام صبح شما بخیر کی هستین از کجا تماس گرفتین سلام من باش مصطفی محمدی هستم از ولایت فرا با تماس هستم مهربانی آقای محمدی برادر جان کانم یک چند شکایت دارم اگه اجازه تان باشه از ما در مورد چیست مهربانی ما در شرکت مخابراتی اتصالات یک شکایتی که داریم به شما روی اتصالات که تماس میگیریم تماس ما بسیار به مشکل وصل میشه یک بار ضعیف یک بار قطع میشه و یک مشکل دیگه ما در مورد خدمات مشتریان MTN هستیم کارت های MTN یک چند وقت پیش بود 1200 MB یک ساعت 15 افغانی فعلا 1200 MB یک ساعت 20 افغانی فعلا که یعنی تغییر خورده امینا اگه به زحمت بله بله دون که لکمی سی میرا سرده السلام علیکم وعلیکم السلام شهاب احمد جان کندار متواصل خره غلاس درته ما شاهد احمد مهرباني پختنه موڅده وروره کنده په کندار کې اوسې ډېر مشکلات درو لکه څه کې په کومه برخه کې ستونزې در سره شریکې کا دلته ادم کورونه چې دې په دولتي نه کې کې ته واښه وروره شه دلته دا چې کړي با خلک دی ولاګه ته ما شوم کوله لري دلته دی امارات د خواصو دی شخص د کیر وای لا ټول دی وخت لري په دغه ژوند کې په چې په کورونا راخلي ته وي تاسو د ازما کې غصب کړی دي یا یا غصب کړی مونږ دي د امده کې دولتي مده کې وي مشکورونه پر جوړ کړی خو هم دا غصب شو کنه بالکل وو دا غږ خو د ډیره وخت مزدلې پراتی تقریبا شل 25 کال کې خو بس دا خدا اوس خو ته هم وای چې دغه غصب د تاسو په خراغلی استه خپل په سر باندې کورونه جوړ کړی دي دا غو نه خدا غل ورو هغه د شروالي د صفائی کار د شان د حکومت را کړی دي خای ډیره مننه سلامات اوسېږي استاسو دا خبر البته راګرزی د زمکو د غصب کمیسون لور ته چې هغه کا وته وای دیلو د هغه سره مخابري وکړي په دې اړه به تاسو سره پوره معلومات شریک وی لته تاسو ټول په مننه شي را سره وي دوستانو تر دې د مور سره خبرونه په مینا باندې وکټل او زموږ سره پاتې شوی زو لنډ د میتاول د می ورسته به هم د خبرونه دوام مهیروي زموږ سره پاتې شي.